خبر ادا دا بابا جی چې دا ځان مشرماوا پښتو مشرماوا بوډا انسان عمر دې ډېر دې تجربه دې ډېر ده لیکن دا غلط کار مکه وخت به ډېره مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګر تاسو ته دا ویډیو کلیپ په لکه تلی نو به تاسو ان شاء الله مخکې نور خیمه ده دغه پورا کلیپ نو خبره دا ده چې یو انسان عمری او یو لحاظی اور هغه خپل عمر لحاظ باندې هر کار پکاري انسان لا اور بیا چې دی دا یو بوډا سړی دی هغه خولی کې چې دی کنه هغه غاښونه به د دې درې یا څلور کوي او نوم دی واید عمر نومې دی اور ټک ټاک باندې چې دی دا ویډیوګانې میډیوګانې جوړوي اور دا ګډاګانې مډاګانې نو زما د عمر واید چې دی کنه دی بابا ته زما یو خبره ده چې بابا خبره دا ده کنه چې تو یو بوډا انسان یې اور یو مثال جوړ دی ستاسو پسندې خلکو لا چې ستا یوخ پچې دا وي قبر کې دا یو مثال جوړ کړی دی هوښیارانو چې یوخ پدې قبر کې یو دې بار دا نو تو الله الله کوا اور تو چدے کنا ٹک ٹاک والے چدے کنا دا کلا گڈا گانے او کلا چدے گانے مانے دا سنگنگ منگنگ کے تھے شو نو دا ڈیرا بد خبر دا تاثر چدے غ مناسب نخ کاری نو ٹک ٹاک والے منو چ یار ٹک ٹاک چدے کنا یو یو خکا دا پر روتے دے خپل ٹیلنٹ خے لیکن دا ٹیلنٹ چدے یو مقدار ٹیلنٹ دے لیکن دا چکم دا بہ ہئی کی گلے دا کنا دا ٹک ٹاک والے نو دا ڈیرا بیکار دا تا سو مرگر دا صرف دا لگ چدے کنا کلپ لگ نو رو گورے نو بیا بنور مخ کی خبر اگو نو مرگر دا کوتا سولی دا چدے یو جنیس رچ دے ڈبٹ کڑے دے نو خبر دا دا کنا چدا یو بوڑھا انسان دے نو دے سردا مناسب نخ تارے دو ددی بزامن می ددی بنوسی می نو منو چې ټیلنٹ چې دی کنه هغه ټک ټاک یو ټیلنٹ چې دی هغه هغې دپاره جوړ شوی لیکن دا بے حیائی دپاره نه دی جوړ شوی چې تاسو هر بے حیائی چې دی کنه هغه ټک ټاک ونه وکړئ نو دا سړی کې انسان کې په خپل لږ غیرت می چې دا شی ما سره مناسب ښکاري یا نه ښکاري نو خلک چې دی هغه خنداګانې کوي خو دا چې دی یو پښتو نوم شرمول دی دا چې کم دا بابا ته لګیای کنه عمر واید بابا دا چې کم ته لګیای نو دا یو تو پښتون نوم شرمې لګیای دا یو بغیرتوب نشانی چې لاغه تاسو مخامخ راولې لګې نه دا غلط کار چې دا پرې دی دې نه هیڅ نه جوړې کول چې ستا چې دی خپل کې درې غاغونه نشتا نو ټیلنٹ چې دی کنه ارث چاله پکا دی ټیلنټ خو لیکا یو حد یو مقدار دی هي کې ټیلنټ کول پکاري د سینې دې چې یو سړی چې دی کنه ځان بالکل بړبند کی نو دا خو بچی دی انسان لا پکا دی چې خپل چې ځان لږ غیرت کې پاتې نو ته یو بزرګ کسې یو بوډا کسې مطلب تا ډیر عمر تیر کړی دی نو ستا خو زندگی کې تجربه مونږ نه ډیره ده لیکن دا کار تا ته پخپله پکار چې زما باندې دا غلط دی نو دا تا له نو پکار منو چې تا سره به پیسې منو چې تا سره به چې دی کنه آی فون موبایل وای لیکن خبره دا ده چې دا غلط کار دی دا ډیر غټ بیکاره کار دی دا یو پښتون هم شرمول دی نو دا کار پرېږده دا پسې خلک چې دی اوس خبرې کوي لګیا دي ځکه کوي لګیا چې ته یو پښتون نوم شرمې لګیا نم ستا ډیر ښکلی دی عمر واید لیکن کارنامه چې دا ډیره بیکاره کې لګې نو ستا به مهرباني دا غلط کار پرېږده نو ډیر مهرباني مرګرو دا ویډیو جوړول مقصد دا دی چې دا عمر واید یو بوډا کس دی مطلب یو بزرګ دی چې دې ته دا ورسي چې لږ سوچو کې یار چې دا غلط کار حکوم لګیم دا ګډاګانې مډاګن دا پرېږدمه نو ډیر مهرباني شکریہ چې تاسو زمونږ ویډیو چې دا پورو کتله